نن عزیزانو زمنګ استاد قربانین په دو شی زونه باندې دی یو سیز داده چې منګه قربانی کو نو بیکارس قربانی کو د ادم علی السلام دو بچو یو نامه حابل او د بل نامه قابل وا د دې او د ادم علی السلام شریعت کې داو چې دی یو ورور سره بغبرګ جنې او شوا دا به ورور په نکاح کوله د بل سره بچو او شوا دی جنې ورور سره به نکاح کوله دا سلسله روانه وا ادم علی السلام د قابل زوی سره چې کما خور شوی وا اغا نسبتا د حابل د خور نه پرنګ کې رنگدار وا نو قابل ولدا بزکم د خپل خور با زکم حابل د خپل خور په نکاح کې ادم علی السلام و تویل زما شریعت حکم دان دے زما د شریعت حکم دا دے الله جل جلاله د ادم علی السلام د خلین او وستل ورتا چې تاسو دا سو کې دواړه قربانی پیش کړئ کده چا قربانی الله قبول کړه داغه په حق کې فیصله وشي قابل املاړو حابل املاړو قابل پخپل مال کې کمزور نه کمزوري غنم اولیدل کمزور نه کمزوري غنم اولیدل مونږ ورته ګونډې و تاسو ورته چار سوای وای ورته دی غوبل کې بچ کم مال کې مات پاتې شونده مال بو اغه نه ودا پورا دانه نه وراوته دله سودانو کې بدو دانې پکې پټې وي پاغا خپل دروزه کې پټې وي نو اغه بیکار نه بیکار شی راغونکو او اغه بوجه کې واچولو حابل راغه کورتا او پخپل ګډو کې مزیدار برګ ګډ اولیدلو مزیدار خپل ګډي اولیدلو داغوی د قربانګا یو زیبو چې الته باغوی قربانی کې خودلا د نور امتونو اکثر قربانی بچ قبلې دل داغه علامه داوا چې هغه به اور خوړلا قربانی بس چا خوړلا اور براغه قربانی به اوچا تکړه او به سیزلا بس پته به اولګې د چې دا قربانی قبول وا قابل خپل غنم یوړل کمزوري نه کمزوري الته کې خودل حابل بهترین ګډ روان کړو او د الله په حضور کې الته پیش کو دواړه دی خوا غنم پراته دی خوا ګډ دی الله جل جلاله فرمائی اذ قربا قربانا فتقبل من احدهما منگا قبول کړه د دین اخودونکو د قربانی نه یو د دوالو نه قربانی ولم يتقبل من الاخر او د قابل نه قبول نشوا د حابل نه قبول شوا او د قابل نه قبول نشوا عزیزانو نزلت مونږ ته درس او خبر راکې نور پس نظم چې قربانی کې بخسار و اخلو یو دویم دا چې دا غوی قربانی به سوزیدلا ما او تا به ورته د پرج انتظام نکو اوسنا یو مرګری را سره ملاو شو ما ول سرهنګ چل دی دعا کو یو پرج اخلم ما او تاسو خو پرج شته دی و یا رجی دا قربانی خو بیا نه زیږی مون قربانی ډیری وی ما ول لکه غالبا چې یو کیلوم چاته بار نه و باسي دینه خدا معلومی مون قربانی وکړو ما یو حصہ دا آقا مبارک وی صلی اللہ علیہ وسلم بیا یو حصہ دا بی بی خدیجہ الکبرا رضی اللہ تعالی عنہا وی او زمون قربانی خو خلق مونگ ترا کینا مونگ لا خلق پیسے را کی دانا گور یاد ساتے قسم دے اسم دا قربانی پیسوں کے مرگرو پیسے مدلی اللہ دی قبول و منظوری کی بس اغوی پا منگ سواب اگٹی منگ مرتداز ویو چی یاد ساتی چی قربانی کی خسار وی علالول نو ما دا آقا مبارک قربانی چی اکڑا نو ما سکال پکی پروس کالی پکی او قربانی دری رضی اللہ تعالی رہا پنم منلی وا دری دا ابی لہب لروا دری دا چالو روا دری رضی اللہ تعالی رہا واقعا ما بین کڑی وانو بیمی دا اغا پنم قربانی امنلا نما سر التے او سیدو زما خو سادات اسم خوخ دی نو دا مکمل دا ساروی دا یو لاس مکمل اغا کستما پوگا کو مال دا دی باچا سب کرے او سی اغا بے خاندلی مولی سے وہ ما دا سے قربانی نہیں ولی دے بس تقریبا چسوم ما خام کے دل نو منگا درینی میں حصے ختم کرو یو نیم حصہ پاتے ہو مال زڑیر شکر دے الحمدللہ عزیزانو نو آگا بچا سے خبر کرو مولوی صاحب دا خود
دویش کلو و تاو طول ما ترا اولی گلا مالیو داستا سی حسوا مالیو دی ترور مبارک و بل دی نکا مبارک صلی اللہ علیہ وسلم وی ترور سوگو مال درار رضی اللہ تعالی نها دا پلارو ری رسوی دا پلارو ری رخو دا ترور لور خلق وی کنا ترور لور می دا وی دا ترور لور می دا دا ترور لور می دا نماویل داستا دا ترور لور وا دا دا فاطمی رضی اللہ تعالی نها د تر دلور قربانی وا نو هغه ډیر خپل سره بیا ډیر خود واګانی وکړي بهر حال قربانی کې حصے د خلقو خبرې ممنه چې دا په کې چارا وستي چې دا حصہ د فقیرانو دا نه چې خپل وي خوړې شي وای چا ته ود خدای مسلمانانو نن سبا دې چې دا خبر وګڼي چې خپل خوړې شي نو ساروی په یو لاک او دیرش اغستې شي نو کوئی سم نه کباړی پرج بوالی په دیر زر روپۍ باندې ای بشا یو کلو غوخه په شپږ سو روپۍ ده ټول داسې حساب بوله برابر کی قربانی به مې موشي عاصم عبدالمتین مولا ویلې چې بس پلې خوړې شي چاته مو ورکو زه د داسې مولایانو کلک مخالف یم قربانی د چا حق دی د فقراو هغه فقیر چې قربانی نه یې کړي او تا نه پته لګېدلې ده او ساروی د خپل حلال کو کلیجی په مینځ باندې نیمه کا نیم خپلو بچو ته پخه کا او دا نیم والو پلیټ کې لوخی کې واچو چې ګوانډي دي چا قرباني د کړي هغه ته ورور وسو و چې سو زما بچي قرباني غوخه خوري چې تام کور کې کلیجی پخ کړي دا په کار ده عزیزانو.